بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آيات نمبر درويشتم مغتا سويلو سيدي سورة بقرة وشروع شروكي الله تعالى هذا الكتاب مختوازحك وكم سي هدايت ده ذكر سورة فاتحة كي مجد هدايت سؤال كريو اهدنا الصراط المستقيم يا الله مخت هدايت وكا دي سيدة لاري و سورة بقرة كي الله تعالى دي غير جواب مخت نازل كو سيدة لار كم ايو ده اغداغ قرآن ده ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين دا دي عزت دي مرتبه كتاب سيدة و دي كشك و شبه نستا او دا هدايت تلپار دي پرهزگارانو تاسي خو فاتحة كي سوال دي هدايت کرو اغا هدايت دا غدا بیا سورة فاتحة كي دي دري دلو ذكر را غلو یو آغا سي الله تعالى پی انعام کرو انعمت عليهم بل آغا دي سي پوغوی غزب شوي مغضوب عليهم بل آغا دي سي آغا گمراهان دي بیلار خلق دي حق لار جنی ورکده داغف انعمت عليهم دا متقين ول بسورة فاتحة كي دي متقين وصفات بيان کرل دا دوالين و بلار كسان گمراهان دا كافران ول دي كافران ويم صفات بيان کرل إن الذين كفروا سواء عليهم او آغا مغضوب عليهم سي غزب بيبان شوي وغوي منافقان ول دي منافقان و تفصيل خوي لرطولو نزياد توكو زكا دي غوي معرفت دير سختو دي غوي دو مثالو نمذكر دي دي دريو جماعاتو بيان نرستا اللہ تعالى طول انسانان دعوت کرو خفل عبادت تا يا ايها الناس عبدو ربكم اي خلق و راسي دي خفل رب عبادتو كي دي كم رب عبادتو كي آغا رب سي تنذكار يكري دي او دابل هتسو كم نسي كوالاي تاسي پايدا کرو لتاسي مخي دي تاسي پلارونا پايدا کرو زمکه در تفرش کړه اسمان در تچت کو لاسمان نه اوبو نازل کړه لپاره د څکاک اوبوی میوه را زرغونه کړه لپاره د خوراک او په دې تاسو خپېږئ چې دا پنځه کارونه الله مخته کړی دي و انتم تعلمون نو له الله سره نور شریکان مه جوړوي یو دی الله عبادت کوي یا ایها الناس اعبدوا ربکم وش وبل خبر کوي دا نن خبرې ترازو نن الله تعالی وای سي دي الله عبادت په حکومت طریقه کوي دي الله عبادت په دي نبي عليه الصلاه والسلام په طریقه دي قران په طریقه کوي لزان به عبادت ته طریقې نه جوړوي که یو څوک وای ظلمونز کوم خو لمونز دا دي نبي عليه الصلاه والسلام په طریقه ونه کړی دغه وختونه چې قران بیان کړي دا طریقه چې نبي عليه الصلاه والسلام بیان کړي لدې نه غیر د لمانځه بله طریقه جوړه کړي دا الله تقبل نه ده څوک وای زه حج تزم خود دی بیت الله تلال نشی بل جای چیر تزان تا یو کمره ممره جوڑه کی آل تا هم دسی غنڈای منڈیگانی جوڑی که میدانه جوڑ کی سی دا عرفات تا دا فلان دا فلان دا دی دی سلی دا عبادت قبول نده دا سلی مسلمان نده دا سلی کافر ده ولی دی نبی علی صلی اللہ علیہ وسلم خلاف ده پا دو پا مخی که اللہ تعالی مخ پل عبادت تا دعوت کرو سی یو دی ما عبادتو کی وس اللہ تعالی مخ سنت او دی قرآن پیروی ته دعوت کوي سراسی قرآن پی سراوان سی دی نبی علی صلی اللہ علیہ وسلم رسالت ومنی دی قرآن حقیقت سی ثابت شی سی قرآن رکھتیا دی اللہ کا کتاب سو دی نبی علی صلی اللہ علیہ وسلم رسالت سر ثابت سو زکر سی دی اللہ کتاب سو نو معلوم دی نبی علی صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ ورکڑے نو نبی علی صلی اللہ علیہ وسلم دی اللہ رسول سو الله تعالی څنګه دلته دی نبی علیه الصلاة والسلام رسالت او د قرآن حقیقت ثابتوي داسې ثابتوي تاسې
یو ردا خبر پی دی بلی خبر تبارات گوری پا دنیا که دستی چلی هر چا سرسی اغا آلات و اسباب چیزون پیدا سی سلاغین یو شای جوری گی دی انسانان و ترمنز اغا بیا اغا بل انسانم اغا سی شای جوڑا ولی سی مثال دا ایتم بم سی دا پا مخ کی وقتونو که صرف امریکی سرو روس سرو چاینا فرانس یو چو ملکونو سرو نور ملکونو نسوی جوڑا ولی بیا وروس تا وروس تا دیدی انجینرانم لارل یو بل جای دا تالیمونی وکلل پا پتا پا کارا و پا دی راغلل پا خپل ملکونو کی استدیم دا ایتم بم جوڑ کو مثال پاکستانم جوڑ کو انڈیا هم جوڑ کو یا ایران هم دا کوششونو روان کلی کوریا هم جوڑ کو کوریا شمالی جنوبی نارت ویست دی طول کوششونو و کو جوڑا ولی سی که موگو تاسیم تالیم وکو وکو او دا آلات و اسباب را که دا موگو تاسیم جوڑا ولی سی پا انسانانو که دا بعیده نده سی یو انسان دی یو کارو که ابل دی بیا نشی که ولی نسی آغم آغا سی آلات و اسباب پیدا که بیا جوڑا ولی شی خام خواهی سنگ که جوڑا ولی شی دا سلری خبر نده دا که دی سی دی انسانانو منز که دا مقابله روانه پام دیده سی یو یو ترقی و که ابلم آغا سی آلات و اسباب برابر که برابر که اما آغا سی ترقی و که کل لغینم پیسی اولان دیش دا که دی سی اللہ دا خبر دلت پا قرآن کم کهی گور دا قرآن لامدوغ حروف و نجور ده دا کم سی مگو تایس پی خبری کهو الف با تا سا جیم حا خا لدوغ حروف و نا قرآن جور ده پا دی حروف و بانده طول و عرب و خبری کهولی عرب و پا عربی بانده تکلم کهول عربی اشعار بیویل قصیده بیویلی غزل به جوړول په عربی کې الله تعالی ورته وایي چې وګورئ که دا قرآن دی انسان جوړ وای انسان خبرې وای نو په انسانانو خو یو د بل مقابله کولی شي تاسې د دې قرآن مقابله کولی شي نه نیشئ کولی معلومه ده چې دا د انسان د مخلوق جوړ نه ده که د مخلوق جوړ وای خامخا به تاسې د دې څه شی کړی وای د دې مقابله به هم کړی وای معلومه ده دا د مخلوق کتاب نه ده دا دی اللہ کتاب دا ذکر تایسی مقابل نسی کولا یا بل مثال تاو گوری یا بل وضاحت تاو کن دا دی زمکی خطی تیگی کانی که پا امریکا کی یا الول بیلڈنگ جوڑ شی یا فرانس کی جوڑ شی یا چاینا کی جوڑ شی کولا سی پا دی ملکونو کم دا انجینران را طول سلام دی کانو تیگو نا امغس یا بیلڈنگ جوڑ کی یا لغینم پیسی الول کی کولا شی که نشی کولا او کانا یا وقت پا امریکا کی تر طول الول بیلڈنگو نو بیا وروسته په دوبۍ کې جوړ شو هغه برج الخلیفه سي ورته وایي بل پسې جوړ شو کېدای سي اوس بل ملک کار شروع سي تر هغې نیم پسې لوړ کې تر هغې خو دغه برجونه دا بلډنګونه دا له دې کاڼو له دې تیږو له دې خټو له دونه جوړېږي له دې اوسپنې دا پکې کار کېږي خو الله هم له دې کاڼې او له خټې او له تیږې له خاورې نه یو شی جوړوي لوغونه دا انسان جوړ کړو له دې خټو کاڼو له دې تیږو نه له دې خټې نه له خاورې نه انسان غوندې مخلوق انسانان جوړولی سي نه نیسي جوړولی هغه انسانان چې په خپل منځ کې کوم شی جوړ کړی ده په هغې کې یو د بل مقابله کولی سي خو الله سي له دې ځمکې نه کوم څیز جوړ کړی دی په هغې کې انسان د الله مقابله نه شي کولی دا خبره بې عینهي په قرآن کې ده قرآن له همدغو الف باتا نه جوړ دی دا کوم سي موږ تاسې پرې تلفظ کوو له دغو الف باتا نه موږ تاسې خبرې جوړوو اشعار جوړوو قصیدې جوړوو کتابونه لیکو غزل جوړوو ګمان سازندگان آوازونه جنې جوړوي دا د کیسه روانه ده خو الله سي له دې نه کوم قرآن نازل کړی ده د هغې مثل بشر نشي جوړولی معلومه ده چې دا د الله کتاب سو ځکه پله هر شي نه سي الله یو شی جوړ کړي بنده بیا په هغو کې د الله مقابله نشي کولی په دې باندې ورسېد انشاءالله ښه نو معلومه شوه چې دا قرآن د الله تعالی کتاب ده چې قرآن د الله تعالی کتاب د نبي علیه الصلاة والسلام د الله پیغمبر ده ولې هغه ته الله ورکړی چې نبي علیه الصلاة والسلام د الله پیغمبر شو نو الله خو ویل د ما عبادت کوي یا الله د تا عبادت به له چا نه زده کوو د ما له کتاب د ما له رسول نه به یې زده کوي په بله طریقه عبادت ونه کوي هغه قبول منظور نه ده وإن كنتم أو كچرت يي تاسو اي مشركانو في ريب فشك كي مما ريب ويلو دا مصدر دا لراب يريب ريبا شك توي شبه توي كچرت يي تاسو فشك كي مما لا اغا كتابنا نزلنا كم جمغ نازل كلايدا على عبدنا فخبل بندباني محمد صلى الله عليه وسلم باني فأتو نو تاسی رات للو که بی سورت پو یو سورت بانی لکه انا عطینا کل کنثر فصلی لربک و انحر
ان شانئك هو الابتر دغه صورت په شان راتللو کې مم مثله لمثل دې قران کته قران کې شک لري لا هغه کتاب نه چې موږ نازل کړي خپل باندې نو تاسو راتللو کې په یو صورت باندې لمثل دې قران ودعو او راوبولي را دعوت کوي دې مقابله ته راوبولي دې کار لره شهداءکم خپل ټول گواهان شهداء دا جمع دی شهید دا گواه توائی ناصر مددگار توائی او راو بولی دو مقابلی تا شهداء اکم خپل ټول مددگاران من دون اللہ لالا نسیوا اللہ مرا بولی لالا نغیر دا نور خپل مددگاران ایتا سی دکانو دی تیگو خدایان اشیطانان و پیریانان بلاگان اگر ټول راو بولی ان کنتم صادقین کچرتا یی تاسی صادقین رفتیا ویون کی کتا سی رفتیا ویاس سی دا قرآن دی اللہ کتاب ندا دا نبی علیہ السلام جوڑ کردائی نو خبیارا اوزی تاسی مدس یو سورت جوڑ کردائی تول قرآن نا یو سورت جوڑ کردائی دا مشرکانو دس سوچو نکی سا مشرکان با کلار کے نستیلی او غو با مقابلہ نئی کردی مشرکانو جای پا جای بیا مقابلی شروع کردی دی نبی علیہ السلام زمانه که دیر رو دی پیغمبری دعوه وکړه دا غلام احمد قادیانی دا پکی چنه و ټپه نه ده دا سی دیر رو دی پیغمبری دعوه کردی و پا خپل وقت که ختمی سوی دیتا تعجبو نه کسی دو ولی دا دعوه کردی دا نوی کسا نه ده دا پاغه وقتیم خلکو دعوه کردی دا با ورستم پیسی را پیدا کیگی بل با دعوه او کی که دیسی کابل کی کم کسو کی پا ایران کی او کی پا بل ملکی پا بل ملکی پا بل ملکی دا دعوه پاغه وقتی یو دی مسیلمه کذاب پو نامو مسیلمه دی دو خپل نمو دو خوزان تا نبی ویل مسیلمه تون النبی خو نبی علیه صلی اللہ علیه وسلم ورطا کذاب ہوئی لوی دو روغچن آغا دی نبی علیه صلی اللہ علیه وسلم پو نامو دی مشهور سو عدس زان تا کم نبی ویل پا آغا بانی مشهور نسو دیبم دی قرآن مقابله که ولی بیابی لزان سورتون آیاتون جوڑول یو رزی دا خپل موریدان دا خپل مخلصین را طول کرو ورطول ویتا سی راشی ما دی علم تر کیف فعل ربک بی اصحاب الفیل دی دی صورت مقابله کمی آیاتون جوڑ کری دی غور تلخاتو وای کم دی تا آیاتون نو شروع سی وای الفیل و ملفیل و ما ادراک ملفیل له خرطوم طویل و ذنب و ثیل وای تو چو پیئنگی سدا فیل چو شایده او تو چو پوئنکن سدا فیل دت چو شایده دا فیل سی ده دی دی دراز پوز ده دا پوز دیر دراز دهی و لهو زنبون و ثیل او دی دی دالکی سی ده اغا دیر لند ده بسیار خرطومی دراز داره و دم بی کوتا دا فیل ده و ایدادی علم ترکی ففعل ربک بی اصحاب الفیل مقابله ده اخفل و موریدانوی ارتویل ویوالک تدادی تا خبرو تا گوره دی قرآن خبرو تا گوره دی قرآن پو سورت کی دی علم ترکی ففعل ربک بی اصحاب الفیل واقعا بیانیگی اغا یو مشهور واقعا و دی جزیرت دی عربو پو تاریخ کی فا اغی که دی وقت خپل ظالم پاچاو ابرها او غو دیر لوی فوج را روان کو بیت اللہ یورانه ولی فلار که اللہ تعالی پو دی بانی ابابیل مرغان را ولی گل طول نیش تبا برباد کرل دی بیت اللہ عزت پاگی کرا خوندی سو دی عرب و شان شوکت پاگی کرا جوندی سو عرب و تا دی واقعی وجن اللہ دم را عزت ورکو پا شرق و غرب شمال و جنوب تسی به سفرون کول چا بورتا پو بد استرگ نکتل وایدا اغا عرب دی بیت اللہ خادمان دی چې دی دی لوجن اللہ تعالی لو دی ابراها فوج تباکو اغا پا عربو که دمر مشهور واقعی آور پا ایدادی اصحاب الفیل پو واقعی بانی با دی صحابون کول والا که تو دی چو کلوی و از دی اصحاب الفیل پا کال باندی اتو کلوی بسی صاحب کول تو دی چو کلوی زی اصحاب الفیل ندو کال روستا پیدا شم زی یو کال مخ کی پیدا شم دمر تاریخی مشهور واقعی آور پا عربو کی پیغی که دی بیت اللہ عزت رازونده ایسو دی اللہ دی قدرت نخانی رازونده ایسو دی اللہ دی بیت اللہ لوی دشمن تباسو دی عرب و شان شوکت پا دنیا کی خور سو سی دا دون لوی خلقی دی تاوی چشی جول کری دا فیل چشی دا او تو چو پوی کری سی فیل چشی دا دی دی پوز دیر دراز او دی دی لکی دیر آلند دا خسی رندو مرتو دره پا دی باندی پویی بیا یو بل ورځ راووتل وای ما دی القارعه سورت مقابله کړي دي چا القارعه ما القارعه اموریدان ورته ووایه څنګه سورتونه دي آیاتونه دی شروع سو
ويا زفدع عين بنت زفدعين نصفك في الماء ونصفك في طين لا الماء تكدرين ولا الشارب تمنعين وايدي وبوچندخه او دي بلچندخه بچي ني ماي پوبوكي ني ماي پخټكي نه وبو خړې پړې کوي او نه چخون کې منی کوي اے چندخه دی بل چندخه بچي نیمای په وبو کې او نیمای په خټه کې نه وبو خړوي او چې څوک راځي وبو چخي انسان غوي حیوان اغم نه منی کوي وعده دی القاریه بیا د خپل مریدان ټول ظالم دي تا خبره ته ګوره دی قران په قران کې دی قیامت دی ورځ بیان کیږي بیا دی قیامت پورز باندې دی خلکو کیفیت بیانیږي چې خلک به خوارو خواري دی پندک پتنګانو پشان دا غرونه به پاسته ماستی لکه مالوچو پشان بیا به بعضې کسانو ترازوګان درانه سي هغه به په بهترین خوشحاله ژوند کې وي د بعضو ترازوګان به سپک سي هغوی به هلاک سي تبا سي جهنم به د دوی لازم الحال سي حتی ته وګوره تهی چنډخې بیان کوې چې چنډخه داسې ده او نیمای په خټه کې ده نیمای په اوبو کې ده او د بلې چنډخې بچۍ ده په القاریه صورت کې الله تعالی د ټول عالم ذکر کوي چې د عالم به یو ورځ ختم سي د دې سلسله بیا به ترازو د اعمالو شروع سي بیا به د نیکانو داسې حال وي د بدانو به داسې حال وي ته د تا خبرو ته ګوره د قرآن په هغې کې څومره لوی حقیقت و عبرت و سبق ده تا اسې وایي خبرې دي نو دا مقابله دوی په هغې وخت کې هم کړي الله شرمولي دي دا به تر قیامت داسې دروغ جنان پیدا کیږي بیا به وایي په ما دا نازل سوي په ما دا نازل سوي دي څوک مې ورسره مني نه که یو څو د روپو مپو د خپلو ګټو مټو لپاره ومني په وخت باندې به بېرته د دې هغه دروغ خلکو ته معلوم سي نو دا مقابله دا په هغه وخت کې هم روانه وه له هغې نه وروسته هم روانه نو الله تعالی وایي وإن كنتم او کچرته یی تاسو فی ریب په شک کې مما د هغه کتاب نه دا فاصل کې من ما و دا من جاره ده ما موصوله ده په معنا د الذي د هغه مم هغه نون د من هغه میم سو په میم د ما کې مدغم سو مما سو کچرته تاسې په شک کې یاست من ما له هغه څه نه نزلنا کوم چې موږ نازل کړی ده علی عبدنا په خپل بنده باندې نبی علیه الصلاة والسلام که تاسې له هغې نه شک لرئ فاتو نو تاسی راتلل وکئ بې سورتن په یو سورت باندې مم مثله له مثل دې قرآن په دې کې دوه توجیهګانې دي یا دا د هی زمین راجع کا ما نزلنا ته د ما موصولې ته ما نزلنا خو قرآن ده نو تاسی راتلل وکئ په یو سورت باندې مم مثله له مثل دې قرآن یا دا د هی زمین راجع کا عبد ته که چېرته تاسې شک لرئ له هغه څه نه چې هغه موږ نازل کړی خپل بنده باندې نو تاسو راتلو کوي په یو صورت باندې من مثل عبدنا له مثل د دې بنده دي مونږ دا د نبی علیه الصلاة والسلام په شان د یو بنده له خولې چې داسې آیاتونه راوړئ یو صورت راوړئ چې د نبی علیه الصلاة والسلام په شان باندې امي وي د نبی علیه الصلاة والسلام په شان باندې کتابت او قراءت او تلاوت نشي کولی لیکل نشي کولی لوست نشي کولی د داسې یو بنده نه ما ته یو صورت راوړئ ودعو او دې مناظرې دې مقابلې ته را وبولې را دعوت کوي شهداءکم خپل ټول مددګاران من دون الله لا الله تعالی نه سوا ان کنتم صادقین که چېرته یاست تاسې صادقین صادقین جمع د صادق ده صادق رښتیا ویونکی رښتینی انسان هغه څوک چې هغه رښتیا وایي راستګو که چېرته یاست تاسې رښتینی کسان په دې خبر کې که تاسې په دې خبر کې رښتینی یاست چې دا قرآن د نبی علیه الصلاة والسلام خبرې دي د الله کلام نه ده نو خو راوړئ د دې د یو صورت په شان په عربو کې یو طریقه وه چې چا به یو شعر جوړ کړو یو قصیده یو شعر به وویل هغه به بیا راوړ په بیت الله به یې ځوړند کړو بیا به نور شعرا راتلل دا د دې شعر به وویل چې چېرته به چا د هغې مقابل کې شعر جوړ کړو دې پخوا به یې ځوړند کړو نو خلک به پوه شول چې دا دوم شعر له اول شعر نه بهتر ده ښه ده په فصاحت و بلاغت کې هغه اول شعر به لرې کړو ختم به کړو دغو ته به دوی معلقه ویل ځوړند شوي شعرونه دا تقریبا و معلقې و اشعار همداسې د بیت الله په دیوال باندې ځوړند شول هغه کله به یوې معلقې شپږ میاشتې و میاشتې یو کال به یې چا مقابله نه شوی کولی بیا به یو کال وروسته کوم بل شاعر پیدا شوی دې مقابله به وکړه داسې لکه معلقه د امرؤ القیس د زهیر ابن ابي سلمى د طرفه د عنتره داسې نور هم ډېر شعرا ول
لکه اوس هغه په یو کتاب کې راجمع شوي. په دې کې یو ورځ یو مسلمان ورغی دا ان اطوینا کل کوثر دا سورت په یو پرچه کې ولیکل د بیت الله په دیوالې ځوړند. هغه به شعرا راتلل ورته کتل بیا به لاړل بیا به راغلل هیچا یې مقابله ونه شوی کړی. اخیر یو کس راغلی و لاندې ورته لیکلي وو ان اطوینا کل کوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. دی یو شاعر لاندې لیکلي ما هذا قول البشر. دا د بشر خبرې نه دي، د دې مقابله موږ نه سو کولای. دا یوه خبرې چا بیخ ته لیکلې وه، د خپلو اشعارو مقابلې به کولې، د قرآن مقابلې نه دی بالکل عاجز ول. دا د الله تعالی وایي فإن لم تفعلوا که چېرته تاسې دا کار ونه کړی شوی ولن تفعلوا او هرگز به ونه کړی شوی. فإن لم تفعلوا که تاسې دا کار ونه کړی شي فی الحال د نبی علیه الصلاة والسلام په زمانه کې ولن تفعلوا او تاسې به دا کار ونه کړی شي په استقبال په راتلونکي زمانه کې له نبی علیه الصلاة والسلام نه وروسته هم. نو هر کله چې تاسې دا کار ونه کړی شي او نه یې کولی شي فاتقوا النار ویریږئ النار له اور نه التي اغمر وقودها. وقود خس خاشاک ته وایي، دا وزن د فعول دا چې په فتحې سره ووایه دا بیا هغه شي ته وایي چې په هغو باندې کار کېږي. وقود ما یتقد به، وقود هغه شي ته وایي چې په هغې باندې اور بلیږي. او که په زمې سره وایي وقود دا بیا اور بلولو ته وایي. وقد یقد وقودا، اور بلول په زمې سره، او چې په زور سره وایي وقود اخس خاشاک چې په هغې باندې اور بلوي دا په نورو کې هم همداسې ده. طهارا یطهر طهورا، اودس کول په زمې سره، او طهور هغه اوبه چې په هغې باندې اودس کېږي. نو تاسې ویریږئ له اور نه التي هغه اور وقودها الناس چې د هغې خس خاشاک الناس خلق دي، والحجارت او تیګې دي د هغې خس خاشاک خلق دي انسانان دي، کافران به په دې کې د خس خاشاک په جای باندې سوځي. والحجارت او تیګې دي د دوی بوتان چې دوی د هغې عبادت کوي هغه به د جهنم خس خاشاک. اعدت، دا جهنم تیار کړی شوی ده للکافرین لپاره د کافرانو. وبشر الذین، د قرآن دا طریقه ده چې چېرته د عذابونو ذکر وشي هلته متصل بیا د نعمتونو ذکر هم کېږي. اوس دلته د عذاب ذکر وشو، د قیامت ذکر وشو، چې تاسې ویریږئ له هغه جهنم نه چې د هغې خس و خاشاک انسانان دي او تیږې دي، او دا تیار سوی لپاره د کافرانو. اوس الله تعالی د مؤمنانو لپاره د جنت ذکر کوي، دې ته تبشیر او انذار وایي، ویرول او خوشخبری ورکول. همیشه به سړی په دعوت و تبلیغ کې داسې کوي، نه به بالکل خوشخبریانې چې دا نعمتونه دي دا نعمتونه دي دا نعمتونه دي، او نه به بالکل ویرول دي چې داسې عذابونه دي داسې عذابونه دي داسې، بلکې کله به د عذابونو ذکر کوي کله به د خوشخبریانو دواړه به بیانوي. که صرف خوشخبریانې بیان کړي چې داسې نعمتونه دي داسې باغونه دي داسې جنتونه دي، دا بیا په خلکو کې د الله تعالی باندې هغه په اصطلاح هغه ویره له الله تعالی بالکل له زړونه وباسي، په خلکو کې بیا رجا پیدا شي، بالکل د الله تعالی له عذابونو نه بیا ویره پکې ختمه شي. او که ته همیشه د عذابونو ذکر کوې چې داسې جهنم ده داسې عذاب ده داسې ده او داسې ده، دا بیا په خلکو کې مایوسي نا امیدي پیدا کوي، بیا بالکل خلک له مغفرت نه مایوسه شي، بیا وایي چې یاره ټول جهنمیانو بس جنت منت نشته ده. نو ته به دواړه بیانوې، کله به جنتونو ذکر کوې کله د عذابونو. الله تعالی وبشر، بشر یبشر تبشیر، خوشخبری ورکول. تبشیر یا بشارت دا هغه خبر ته وایي چې ته هغه یو چاته ووایې او د ده په دې بشاره کې په دې چمړه کې په دې پوستکي کې د خوشحالي آثار ظاهره سي. لکه مثال د چا یار دوست وي هغه په سفر باندې تللی وي په لرې سفر، هغه راشي نو ته یې د یار دوست ته خبر ورکړي چې فلان راغی، د ده په دې ټنډه کې پراخي راسي، خلوی سره ګونج سي، مخې تازه سي، داسې خبر ته بشارت وایي. اولو خبر سار تظهر اثره فی البشرة، اول خبر خوشالون که خبر سی آثار دی سړی دی پوسته کی په چمړه کی دی مخ په چمړه کی ظاهر سی، دی ته تبشی بشارت وای. او خوشخبری ورکا کسانو ته آمنو سی دی ایمان راوړی او عملونی کړنی، الصالحات قائستا قائستا
المنزونه کې یو د شنو روزه ان لهم تدی ته خوش خبری ورکه ان یقینا لهم دوی لرا جنات دوی لرا به باغونه وی تجری روان به دي د باغونه تجری روان به من تحتها لاندې د باغونه د دې باغونه لاندې براوانی یعنی د باغونو د بلډینګونو لاندې براوانی الانهار نهرونه د اوبو نهرونه د پیو نهرونه د عسلو نهرونه د شرابو نهرونه د شرابو د جنت د شرابو د جنت داسې شراب نه دي لکه د دنیا هغه خپل خاص شراب لري کلما رزقو هر کله چې روزي ورکړی شي دې مؤمنانو ته منها له دې جنت نه من ثمره د یو میوې نه رزقا لپاره د خوړلو جنتیانو ته چې کله الله یو میوه ورکړي لپاره د خوړلو دوی چې میوه راواخلي نو دوی به وایي یا الله دا خو داسې میوه ده لکه موږ ته مخکې راکړی شوي وه کلما هر کله رزقو چې روزي ورکړی شي دوی ته منها د دې جنت نه من ثمره د یو میوې نه رزقا لپاره د خوراک قالو دا مؤمنان به وایي هذا الذي دا جنتیان به وایي دا خو هغه میوه ده رزقنا چې موږ ته راکړی شوي وه من قبلو له دې نه وړاندې مؤمنان به وایي دا خو هغه سې میوه ده چې موږ ته مخکې راکړی شوي وه لدی من قبلون څه مطلب په دې کې دوه معناګانې کړي یو معنا یې دا ده مؤمنان به وایي چې دا خو هغه میوه ده چې موږ ته مخکې راکړی شوی وه په دنیا کې نو د جنت میوې به د دنیا له میوو سره مشابهت لري خو دا مشابهت به صرف په صورت کې وي په خوند په رنګ په بوی کې به نه وي د جنت د میوو خوند و رنګ و بوی به ډېر پرې باندې زیات وي صرف په صورت کې به مشابه وي یا له من قبلون دا مطلب چې مؤمنانو ته یو واري په اول وخت کې میوه ورکړی شي بیا په دویم وخت کې ا دې دوم ټیم میوه به د اول ټیم سره یو شانی یعنی من قبلو فی الجنه دواړه معناګانې به وکړو کلما هر کله چې روزي ورکړی شي دې مؤمنانو ته منها د دې جنت نه من ثمره د میوې رزقا لپاره د خوراک قالو دوی به وایي هذا الذي دا میوه چې ده رزقنا دا خو موږ ته راکړی شوی وه من قبلو له دې نه وړاندې فی الدنیا یا دیب وای هذا الذي دا می وسیله رزقنا مونږ ته راکړی شو و من قبل په دې جنت کې لږ وړاندې اوس خبره دا ده ولې به دا د جنت میوه د دنیا له میوې سره مشابه یا ولې به په جنت کې یوه میوه له بلې میوې سره مشابه د دې وجه دا ده انسان چې الفت او انس لري هغه له هغه شي سره د الفت او انس زیات وي چې دی له هغې سره معرفت ولري له هغې سره معرفت له کومې میوې سره سړی معرفت نه لري انس نه لري هغه که ښه میوه یې هم په اول کې سړي ته خوند نه ورکوي که څومره ښه قیمتي میوه یې لکه دا د موږ خلک دا امونه دا پخوا په کابل کې ډېر نه ول موږ چې واړه وو ماشومان وو دلته چې راغلو بیا هم دا امونه ولیدل اول کې بالکل خوند نه راکول چې دا لا څنګه شی دی دې به څه ناشنا خوند وي خو وروسته وروسته هم له دې سره الفت و انس راغی نو جنت میوې به ځکه د دنیا له میوو سره مشابه وي چې دا به دوی ته معنوس وي معلوف به وي معروف به وي له معروف شي سره له پېژندل شوي شي سره د سړي محبت مینه ډېره زیاته وي وایي و اتو به او راتلل به کېږي دې مؤمنانو ته به په دې میوو باندې متشابهن یو له بل سره مشابه ولهم او دا مؤمنانو لره به وي فيها په دې جنت کې ازواج بیبیانی ازواج دا جمع دې زوج ده زوج دا جوړې ته وایي زوج دا جوړې ته وایي بیبي ته وایي مطهره دوی ته به بیبیانی وي مطهره پاکي پاکي مطهر پاکي یعنی هغوی به پاکي وي له دې دنیایي ناروغیو نه له دې دنیوي حاجاتو نه لکه بو لکه براز یا له هغوی به پاکي له دې دنیایي بدو اخلاقو نه لکه غیبت د خولې جګړې کنځلې بدو ردو له دې نه به پاکي وي وهم او دا مؤمنان فيها دوی به وي په دې جنتونو کې خالدون همیشه داخلیدونکي خالدون دا جمع د خالد ده له خلده یخلوق خلود دا دخول على وجه البقاء یو ځای دننه کېدل په طریقې د دوام سره دې ته خلود وایي اسم فاعل خالد ده جمع خالدون او دوی به همیشه په دې جنتونو کې خالدون داخل وي په طریقې د بقا سره سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين و
والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله دي مجد درس وتدريس خفل حضورك قبول ومنظورك كتس زيادة نقصان سوى. يا الله تمعفي وكره لنيك وعمال وتوفيق نصيبك. يا الله دي تا دي نبي عليه الصلاة والسلام في روانم جوڑك قرآن باني روانم جوڑك. يا الله لغلط و اخلاق و آداب و بدعات و شركيات و نمخفل فضل و کرم سر وسط دنیا و آخرت سعادت نصیب کے. یہ مجھ ظاہری باطنی ناروغان و تصحت عافیت نصیب کے. فحاضر مجلس کی سکھ ناروغان یا اللہ تعالیٰ دے صحت عافیت نصیب کے. قرونوں کے لیے مغتا سے بچان مشران کشران دعاؤں کے اللہ تعالیٰ دے صحت عافیت اور نصیب کے. یا اللہ دی مجاہدین و حافظ ناصر مددگار شے. یا اللہ سکھ سے تعالی دین خدمت کے وی پہر شعبہ دی دین کے وی. یا اللہ تی حافظ ناصر مددگار شے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصل